बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। क्लास 6 साइंस टेबल के टॉपिक दे इन्वायरमेंट एंड इंटरेक्शन आगे बगौर हो रही देखो दा टके रागल इन्वायरमेंट मंग वो माहौल वस दा सतो इदा तो एक्सप्लेन को बियात बे टके रागल इंटरेक्शन वस देखो अलग से गई देखो से करेगा गोरत बड़े की यो इन्वायरमेंट है यो इंटरेक्शन इन्वायरमेंट माहौल और इंटरेक्शन ताल्लुक देखो से कोई परस कदा यो सड़े दे ठीक शो वस ददी सड़ीना चक चापेरा چې مونږه نظر سو نزي نو موږ دا سسیزونه په نظر راځي پدې کې سسیزونه داسي چې هغه بیجانې سسیزونه داسي چې ژوندۍ ٹھیک شو وسه کوئی زمونه چک چاپیره دا موجود دي غرونه چې مونږ کمی ته وایو ماونټین ٹھیک شو بیا کله پاسه مونږ سیګو نو مونږ تخکاری وریځي کلاودز او دا غینه لپاسه مونږ سیګو نو مونږ تخکاری نور ٹھیک شو بیا زمونږ کم اټماسفیر چې دی چک چاپیره نو بدی کې ډیر شي گیسونه دي دا غین علاوه وسمکه دراشي نو مونږ اوسېږو په کورونو کې د کورونو علاوه زمونه چک چاپیره ځنګلات دي ونې دي بوټي دي جناور دي دا غین علاوه زمونه چاپیره چې د سیندونه دي سیندونه علاوه ها چک چاپیره سیندونه دي ولی دي نهرونه دي کمی چې چشمې چوته وغیرہ د سيزونه چې موجود دي نو چې په کم ځای کې مونږ موجود یو او زموږ چاپیره چې کم سیزونه موجود دي یا کم سیزونه چې ما وې نو دی ته وایي انوایرمنټ یعنی زموږ نظر چې د سو پورزي زموږ چاپیره چې کم سیز موجود دی کا به جان دی جاندار دی نه هغې ته مونږ وایو چې څه ورته وایو انوایرمنټ یا ته مونږ وایو ماحول ها اوس پکې دا بل ټکی دی انټریکشن مطلب دا دی مونږ په دې ماحول کې پاتې کیږو او د دې ماحول سره زموږ واسطه راځي د دې سره زموږ تعلق جوړیږي لګوس دا انور دی د سره زموږ تعلق سره د موږ لرنا راکړي ٹھیک ده وریو سره زموږ څه کار دی وریو سره زموږ دا کار دی چې د موږ باران نه کوي باران د دې نه راکړي کېږي الله پاک یو ذریعه جوړه کړله بیا د ونې سره زموږ څه کار دی د دې سره دا کار دی چې د موږ خوراک راکوي د موږ اکسیجن نه کوي او زموږ لپاره موسم چې دی هغه یخی اوس کورونه دي نو کورونه دا دي چې په دې کې موږ پاتې کېږو په دې کې موږ محفوظ یو په دې کې موږ خپل وخت تېرو اوس اوبه چې دي بیجانه دي د دې سره زموږ انټریکشن څنګه راځي انټریکشن دا راځي چې انسان جسم چې دی دا 90% اوبه دي ٹھیک شو لکه انسان جسم سل ځای شي نو په دې کې 10 یا 50% چې دي نو دا اوبه دي دا اوبه چې دی موږ سکو د خپل ضرورت لپاره کپړو وینځلو لپاره وغیرہ چې دی موږ استعمالو نو دا ټول شیزونه زموږ سره کوم ځای راځي انوایرمنټ نو په دې کې چې بیا موږ تعلق جوړو انټریکشن جوړو هم د بیجانه سي سر جوړو او هم د جاندار سي سر جوړو ٹھیک شو نو په دې سبق کې موږ وایو چې زموږ د جاندارو سره انټریکشن راځي لکه په دې کې زموږ سره دا ونې بوټي دي ځناور دي او د بیجانو سره زموږ څنګه تعلق راځي لکه دا ځمکه ده اوبه ده مر دی دا غرونه دي او دا ځمکه ده دا هر سره چې دی دا ان شاء الله بیا تفصیل باندې وایو خو دا صرف د انوایرمنټ انټروډکشن دا زده کوي چې زموږ چک چاپیر چې کم سیزونه موږ اینو چې کم سیزونه موجود دي نو دې ته موږ وایو ماحول ٹھیک شو پوه شو خبره د انټریکشن چې دی نو په دې چپټر کې بیا تفصیل باندې ورغلی دا بیا وایو ثانک یو